السلام علیکم. نن زموږ ټاپک دی نمبر واحد اور جمع د ناؤن دویم باب. نمبر سے مراد چیزوں کی تعداد ظاہر کرنا ہے. اس کی دو اقسام ہیں. د نمبر نه څه مراد دی؟ د څیزونو تعداد ظاهر او د دې که چېرې زموږ سره یو اسم یو څیز ظاهروي نو موږ هغې ته څه وایو؟ سنګولر نمبر، مطلب واحد هغې ته وایو. نمبر دو، اگر کوئی اسم ایک سے زیادہ چیزوں کو ظاہر کرے تو اسے پلورل نمبر کہا جائے گا. چې یو اسم د یو نه زیات چیزونه ظاهروي نو هغې ته بیا موږ پلورل نمبر وایو. واحد سے جمع بنانے کی بہت سی طریقہ د واحد نه چې موږ جمع جوړو د هغې ډېرې طریقې دي. نن به موږ د هغې یو څو طریقې ډسکس کوو. نو راځئ ځو. که یو واحد نه موږ جمع رغو د عام طور پر د هغې په آخره کې موږ څه لګوو؟ ایس کا اضافہ کر دیا جاتا ہے. د هغې په آخره کې موږ دا ایس اضافه کوو. مثلا سنگولر او دا پلورل دی. کیپ نو کیپس، ایس پر سره وایي فارسٹ فارسٹس، گیٹ گیٹس. ہاں فہم. جس واحد ناؤن کے آخر میں ایکس ایس ایس ایچ سی ایچ یا صرف او ہو د هغې سره به جمع څنګه جوړو؟ د هغې په آخره کې به د ای ایس اضافه کوو. مثلا کلاس نو کلاسز، بینچ بینچز، برش برشز، باکس باکسز، ہیرو ہیروز. نمبر 3، اگر کسی واحد ناؤن کے آخر میں وائی ہو اور وائی سے پہلے کانسوننٹ جیسے ٹی اور پی این ایم زیڈ وغیرہ ہو تو وائی کو آئی میں بدل کر ای ایس کی اضافے سے جمع بنائی جائے گی. مثلا دې سره بیا څه لګو؟ آئی به لګو او بیا به د هغې نه پس ای ایس لګو. آرمی نو آرمیز، بیبیز بیبیز، باډي باډیز.